ګرو تاسو دا یو هله کې نه دای نن ویشتو خو ولې ویشتو په باجوړ کې دی دا چې چل کړو چې شپږ غنټې مخ کې د ریحانځي په حوالی سره دی یو پوسټ کړو په هغه پوسټ کې ویلی وو چې آیا کم د ریحانځي کم قاتلان چې دی یاد سي وغیرہ داسې مختلف قسم پوسټونه دی کړو خو را شپږ غنټې مخ کې پوسټ چې تاسو دا وخت په سکرین باندې ښکاری نو د هغې نه پس بیا شپږ غنټې پس په هغې باندې نامعلوم کسان چې وو هغه راله او فایرنګ یې بیا وکړو او دغه فایرنګ په سلسله کې هغه هم د دې دنیا نه لاړو هریان دې ته وایا چې څوک حواز نشي چوتولی چې څوک هم څه وایي نو هغه چې کم دی هغه قتل کړی کی او نامعلوم خلک چې کم دی هغه بیا شمارلی کیږي چې دی هغه مړ کړو ډېر زیات خپه شو که تاسو وګورئ تر ننه پورې د ریحانځي کم قاتل چې دی هغه نه دی معلوم او نن چې کم دی په باجوړ کې یو دوه چې ویلی کیږي د هغه په حق کې بیا پوسټونه کول د ریحانځي او هغه نن نامعلوم خلکو چې کم دی ویشته تر اوسه پورې چې کوم اطلاعات دي د هغې تر مخه د دې اوسه دښمني ذاتي وجوه هات هم نو خو لا پته نه لګي چې آیا څه کم ډي سي دي نه علاوه نور کومه محکمه چې دا هغه په دې کې لګیا دي او کم تفشیش چې دی هغه کوي چې آیا دا چا بر نه هغه چې کم دی په دې باندې فایرنګ وکړو او هغه قدر کړو که نور معلومات راتله به تاسو سره په دې چینل شیر کوو نو تاسو ته یو ریکوست کوو چې پلیز دا سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو لپاره.